بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. سورة مزمل مکی سورت تی دا ہجرت نوڑان دی نازل دی. یہ سورت تا سورت المزمل وی ذکر چی پا دی سورت کی دا نبی علیہ السلام صفت مزمل ذکر شو دی. بے اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دری او یایم دی نازل دو پا لحاظ سر دریم سورت تی. پا دی سورت کی دو رکوعات شل آیاتون دی. شان نزول دی صورت داسی دی یو پیران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کی لگا دی عبادت کئی. مشرکان کافران پدار ندوہ کی راجم شو مشورہ کی دا نبی علیہ السلام دا پارا کم نم خوخ کو. چاوی چا نبی علیہ السلام دا پارا نم کاہن خوخ کو. چاوی دتا مجنون وایو، چاوی دتا بساہر وایو، او مختلف قسم نمنا دی اقبل منسی خوخول. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل جدیدہ خبری ووری دی. نبی علیہ السلام دیر زیاد خفشو کور تراغی. بی بی توی پا مابان صادر واچو صادر واغستو او سملاستو. اللہ رب العالمین النبی علیہ السلام تپدی وقت کی دا تسلے پا طور دا صورت نازل کو. یا ایوہ المزمل اے صادر اخستن کی بندہ. یا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک دا تحجد و مشروعیت فرمائی چطو دا شپی پس حصہ کی فرض تحجد کوا. دا پنزو منزنو فرض کی دون اولان دی تحجد فرض ہو. نبی علیہ السلام تا اللہ پاک دا تحجد و فرضیت ذکر کی. رستو بیا غالباً بسوری بنی اسرائیل کی ہم راضی ومن اللیل فتحجد بھی نافلتا لک. دا تحجد و فرضیت چی منسوخ شو التراضی دا استاد پارا نفل لی. تحجد منز حکم نبی علیہ السلام تا اللہ پاک پری صورت کی ورکو. او دا ابتدا دا نبوت تا دا نبی علیہ السلام دا قرآن کریم دا نازل دو دا دریم صورت تی اول اوقات تی. بیا دا قرآن کریم دا تلاوت طریقہ نبی علیہ السلام تا اللہ پاک خی چی تلاوت کوا پا مزمزہ کوا صفا صفا الفاظ وایا. ترتیل دیتا ہوئی چی حرب دا خپل صفاتو لازمو عارضو سرا دا صحیح مخرج نہ ادا کی صحیح سرد آدابو دا قرآن کریم دیتوی ترتیل دا قرآن نو ترتیل دا تلاوت کوا. بیا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی چی تابان نمانگا یو درنا کلام قرآن نازلو دا دید پارتو تحجد کوا چستا دا قرآن کریم دا بوجھ تبرداشت کلیشی. اب یا نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین دخپل وحدانیت دلائل ذکر کی. وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. یا دوا خپل رب او دخپل رب دا پار جداشا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نا اولان دی غار حرا تبتلو التبا دا نبی علیہ السلام دا عبادت اوقاتو عبادت بے التکولو. نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمی چی اخبر عبادت دا پار جداشا وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. بیا اللہ جل شانہو دا اخبر وحدانیت دلائل ذکر کئی. دا مشرکانو کافرانو اولان دی دا جہاد دا مشروعیتنا دا غیب تکالیفو دا صبر حکم فرمائی. اور بیا دا کافرانو انجام اللہ پاک ذکر کئی. بیا دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات دا موسیٰ علیہ السلام ذکر کی. دا قیامت دور دا شدت ذکر کی چی دا قیامت رزم رسخت دا چی دا دی سختین با معشومان بڑاگان شی. او بیا اللہ پاک دا قرآن کریم صداقت ذکر کی چی دا قرآن دا صداقت او دا وعظ نصیحت کتاب دی نو فرمائی. یا ایوہ المزملو اے صادر کے زان نا غندون کی یا قم اللیل تپاس دشبی اللہ قلیلا مگر لگی سا منزو کا پشپکی. دی وجہ مذاہب اربعہ پدی مسئلہ باندے متفق دی چی تحجد منز و تراوی منز جدا جدا ہے. ذکر تحجد پا قرآن کی دیزے کی ثابت دو تو تراوی ذکر پا قرآن کی نیز تو پا حدیث کی دی. نبی علیہ السلام فرمائی كتب الله عليكم صيامه
دا میاشت د رمضان تاسو چې الله پاک پتا سو باندې روزي فرض کړی دي وسننت لكم قيام او ما تاسو بار پدې کې تراوی سنت ګرځولې دي نو تهجد فرض دی په ابتدا کې ثابت دي د قران نه او تراوی ذکر د سره په قران کې نشتا په حدیث مبارک کې دي تراوی سنت عمل دي د رمضان سره تعلق ساتي تهجد ټول عمر او ټول کال کې تراوی سنت او تهجد فرضیت منسوخ شوی دی هغه نفل تراوی په جمع سره کېږي او تهجد ځان لکېږي تراوی په رمضان کېږي او تهجد غیر رمضان او رمضان هر وخت کېږي تراوی د ماسوتن د مانځه اول وخت کېږي او تهجد د شپې په اخرې سکه کېږي تراوی په پټ پکاره باندې کېږي او تهجد په پټ باندې کېږي تراوی په جمعات کېږي او تهجد په کور کېږي تراوی پدې کې قران کریم ختم کول سنت او په تهجد کې سنت نه دي تراوی په جمع سره کېږي او تهجد ځان لکېږي د تراوی تعداد د رکعاتونو معلوم دي چې دا پوره شل دي د تهجد د رکعاتونو تعداد معلوم نه دي کدو کې کسرور کې کشپک کې لس کې تهجد کې انسان ته اختیار د رکعاتونو جو په تهجد په تراوی کې اختیار د رکعاتونو نشتا تراوی دوتو کېږي او تهجد څلور شپږ اته رکعات په یو سلام باندې هم کېږي بل تراوی ذکر په قران کې شتا نشتا او د تهجد ذکر په قران کې شتا تهجد داول فرض او بیان نفل او تهجد د ابتداء نه سنت تر اخره پورې سنت نو تهجد تراوی ځان لمونځ دي کوم خلک چې تراوی تهجد یو مندا کم عقل دي د قران او د دین نه خبره جاهل دي په دې صورت کې تهجد ذکر دی د تراوی ذکر په قران کې نشته محدثین فرمای تراوی تهجد ځان لمونځ دي د تراوی احادیث په قیام شهر رمضان کې ذکر کیږي د تهجد او حدیثونو په قیام الليل کې ذکر کوي تراوی ځان لمونځ تهجد ځان لمونځ تراوی سنت تهجد نفل چې کوم خلک وي چې تراوی او تهجد یو مونږ دي دا د قران کریم او حدیثونو خلاف دي نصف بنیم انوی صدش په ونقص په قلیل یا کم کد دین ایسه سکم او زد علی یا زیات ک په باندې ورتل قران ترتیل او قران کریم بیان او په مزه ان سنلقي عليك قولا ثقيلا يقرن من پتا باندې نازل یو درن کلام ان ناشئه الليل يشد وتوق مقيلا یقینا پاسې دل د شپې پس د خوب نه د مانځه د پاره د سختي په نفس باندې د پیمال کول د پاره او اقوم قیل او ډېر برابر دي د وینا د پاره ان لك في النار سبحان تو یقینا ساره پار ورس کی مشغولیت او مصروفیت وګت او ذکر اسم ربک وتبتل تبتیلا او یاد کړه د خپل رب وتبتل الیه تبتیل جدا ش الله پاک تبلا کې دو سره رب المشرق والمغرب رب المشرق او د مغرب لا اله الا هو نشتر بالمعبود سوا د الله فاتقه وكيلا فسن سد الله پاک لرا په مددگار سره واصبر على ما يقولون واهجر مجر جميل تصبر ک پاس چې مشکان د مکی وي او پرېګ د دوی لرا په پرې خو دوه قصه سره وذرني والمكذبين للنعمه مهلهم قليلا او پرېګ د ما سره دا پرېګ د ما او د مکذبین خاوندان د نعمتونو او زموهل او تمهلت ورکې دیتا قليلا کم ان لدينا قالوا جحيم يقين زمون سره انکالن اغا سزا د خود بیړو دا وجحیمن او دو زخم دی انکال درنی بیړې د خود وطعام طعام زقون ذا غصتن چخاون دا غصی دی پماری دن خطو کی وعذاب علیم وعذاب دردار کی وبارد باندی ترجف الارض والجبال وچبخ وجی غزمک وغرنا وکانت الجبال کتیبا مہین وشید ازمکا ډیره کې ویني کړی شوی د شګې ډیره وی دا هوا سر بختم شي ان ارسلنا الیکم رسولا شاهدا علیکم یقینا من لګلی تاسو دې مکه والا خلق پیغمبر علیہ السلام گواه دي پتا سو کما ارسلنا الى فرعون رسولک څنګه چې موږ لګلو فرعون ته خپل پیغمبر موسی علیہ السلام فاصا فرعون رسول فقدنا وخذا وبلا پس اونې و نافرمانی کو فرعون د پیغمبر پس موږ نه واغب کوی ول سخت سره فكيف تتقون پسنګ بتا سو بچي ان کا فرض کو چرتا سو کفر کو یوم اندا اورځي
کفر موکو په دنیا کې دا عذاب دا اورځنه یجال ولدان شیبا چې ګرځوي ما شومان بډاګان السماء منفطر به اسمان بچي په دی باندې کان وعده مفعول دا وعده الله پاک له شي ان هذه تذکر بشکره قران کریم نصیحت دی فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا فسوچ غالي خپل ابتدئون سی لار په ایمان باندې ان ربک يعلم انك تقوم ودنا امرکی رکو کی د تهجد ذکر او په دې رکو کې هم د تهجد ذکر دی په دې رکو کې الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ستارت تاوینی چې تو درېږي دوی سی پمانځ کې دوی سشپا یا نیمه شپه یا درې می صدشپې لیکن الله پاک دا روز شپه اندازه کړی دا قریب ده چې تاسو دا کار او نکړی شي ځکه په تاسو کې بیماران بوي مسافر بوي لہذا تاسو منځ کوي د تهجد او د مانځو فرضیت په دې روکو کې منسوخ او ګرځیدو د دې نفلیت پاتې شو استحباب پاتې شو البته پنځټه منځ کوي دا اخیرانی آیت د دې سورۃ دا اول رکونا اتمیاشتی یا یو کال بعد نازل شوی دی دا یو رکو سورہ مزمل اول نازل شو کال بعد یا اتمیاشتی بعد اور پسیدہ یو آیت نازل شو نو پمخ کی رکو کی تاجد فرضو پا دی رکو کی تاجد و فرضیت منسوخ شو پینزٹی مدمونس فرضیت راگئی نو فرمائی ان ربک یعلم بشکستا رب پی جنت تقوم ادنا یقینا تو دریگی ادنا من ثلثین لین نزدیک د دوش پو یا کم د دوی سو دش پو دشپینا پدریوی سو کی دس ولسا ونصفو نیمیسا وثلثو دریمیسا وطائفت من الذین ما یوڑل ساسا دا مومنانو والله یقدر اللیل والنار اللہ پاک اندازہ کیش پورس علم اللہ پاک فی اللن تحسو چتا سو بداکار ہمیشہ او نکڑی شے فتاب علیکم بس اللہ پاک رجوع کو پتا سبانے سانتی آتا فقرو ما تیسر من القرآن پستا سرولے سے چتا ستاسانی دا قرآن کریمنا علم اللہ پاک فی ان سیکون منکم مردات قریب دیج پتا سکی بشی بازی کسان بیماران وآخرون یدربون فی الارض آنو کسان چاگئی سفر کی پزمکہ کی وآخرون فی الارض یبتغون من فضل اللہ یبتغون من فضل اللہ چاگئی سفر کی پزمکہ کیوں لٹی دا اللہ پاک فضل خپل رزق وآخرون یقاتون فی سبیل اللہ نور کسان چلی جہاد بکی دا اللہ پاک پلا رکی فقرؤوا ما تيسر من پس تاسو لسه چې د آسانی واقیموا الصلاة واتوا الزکات تاسو قائم کې منځو ورکی زکات واقروا الله قد نصر تاسو قرض ورکی الله پاک د خیسته قرض وما تقدموا لانفسكم من خير چې تاسو وړاندې کوئ خپل ځان د پاره نه کې تجدو عند الله تاسو بدامونه په حساب باندې الله هو خیر دا به تر دی اعظم اجر او ډیر بدلی واردی واستغفر الله تاسو بخنه غواړي الله پاک ان الله غفور رحیم بشک الله پاک بخون کې مهربان